بسم الله الرحمن الرحيم دا تحفظ قرآن پاک کمیٹی پاکستان تحصیل چمکنی په دفتر کې ولاړم قرآن محل کې ولاړم دلته قاری مولانا مهتاب احمد صاحب او قاری بشیر صاحب دا سه نور څومره ملګری دي دوی هم موجود دي دلته کې دلته کې آلریډي دا اول نه یو قرآن محل موجود دی چې په هغه کې زموږ دغه ملګری په اخلاص سره هر جمعه چانټي کوي چې کم قرآن کریمونه دلته راشي هغه کې ضعیفې سپارې یو سیټ ته قرآن کریم بل سیټ ته دې ته چانټي وایي نو اول به کې چانټي وشي هغې ته بیا ښه ښکلي طریقې سره د ادب په شکل کې کفن ور واچولی شي هغې نه وروسته دا بیا دفن ته تیار شي همدغه ختم نبوت چوک په جګړه کې دغه قرآن محل سره جغت بالکل نږدې بل دفتر افتتاح به انشاءالله انقریب کېږي تاسو به د کیمرې په شیشه باندې ټول مسلمانانو ته خاص کر د جګړه ملګرو ته ښکاره شي چې دې دفتر سره سره مونږ د مرمت دفتر افتتاح به کوو انشاءالله چا سره په کورونو کې مسجدونو کې داسې قرآن کریمونه وي چې په هغې کې سپاره مخکې وروسته وي کمه وي ضعیفه وي شهیده وي یا قرآن کریم نور ضعیف وي او دلته کې د مرمت قابل نو هغه به دې دفتر کې الحمدلله فی سبیل الله دوی به جوړی او دغه ملګرو ته مدرسو ته مرکزونو ته کورونو ته دا به دوباره لیکل کیږي د جګړه چې څومره مشران دي او څومره کتونکي دي دا دې د زړه په غوږونو د زړه په سترګو وویني او ودې ګوري چې دغه ملګري چې دلته کم کار کوي دا صرف د الله د رضا لپاره کوي صرف د قرآن کریم د خدمت لپاره کوي نو په کار دا ده چې مونږ تاسو ټول د دغه علاقې غیرتمند مسلمانان یو په کار ده چې مونږ هم د دوی شانه به شانه ودرېږو دوی له ډاډ ورکړو د دوی حوصله افزای وکړو په هر شکل کې مونږ د دوی مرسته او تعاون وکړو نو په دې علاقه کې په تحصیل چمکنی بالخصوص جګړه په علاقه باندې به الله تعالی نور د رحمت بارانونه راورې امید د تمام ملګرو نه ساتم چې کوم د دوی نمبر په سکرین باندې تاسو ته شو کیږي په دوی دوی سره رابطه وکړئ دا زموږ د تحصیل نماینده دی ذمه دار دی مخکې به انشاءالله ترتیب جوړیږي الله دې وکړي چې دې خدمت لپاره مونږ تاسو ټول مسلمانان الله تعالی قبول او منظور کړي.